ده بنا ته دا اوس موږ دی خدای ظالمه دا سر دی پرسی ته په خوبونو پاسه لګو ظالمه نو تا کې دغه چل دی کنه روزه دې خوب ته بل پرې ده خدای ظالمه روزه دې یوازې د خوبونو نه تلاوت هم پکې کوا هغه صادق ناظم سمې له خبره کړی دا هلته ورشه هغه سمې روزه کې سر دی چا کار نه لګي دماغ دې خراب دی نو ولې سبا کې تیار مخ لري یره روزه دې ستنه ته پوسټو تمره دغه څه د روزګار لپاره خبره دغه پوجا کې به تاوی کوم تاوی کوم بس هلته به ناشته دا بس دې دې مل تخیمه په تا کې دغه چل دی ته دې روزي ته ګوري چې خرته پرته ټر پر خرته پرته ټر پر ظالم دا خپل دې لګ بند کوي واز دې خوراک دې روزه لیدا نو نسیت تر ته کوم کنه نو نسیت تر ته کې خو بس بلټي بدره ته وي چې اوس دې خو بره پاسه ولا دې خپل دې لاس مت مال کارو ګوري چا سره په جا خبر دمه ته له خوره راوړل دې خپل دې دا دې خپل ته وایې چې دا خپل دې سم خو دې ګره خدای ظالمه او اوس وای خبره کوه صادره له بند کړه خدای خبره وای خبره کوه حال ته ورشه صادق ناظم دا خو خدای ته ګور دا متل مو کا ورځه کی ورځه کړه له ځاخه تل خو چې ما نه کړه په ما باندې ساده تیری دي لاړ نه لري ورشه دا به وته وای نه کړه خو ساده ګوز زو نو کر کې متل ته وزن ټینګي او چې متل ته وزن ټینګي هغه تر روزګار وکي لاړ نه ورشه ورشه وزن خبره پتا مې السلام عليكم وعليكم السلام سوكي ساده قولي ما ساده قولي اه كينا كم ساده قولو لا ترو دي من اتمنى عبد الله جان ولا درازين سير زميل خبره كري دا البوجا كي بوزر كاركي عبد الله جان خا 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 اغا چې د کلوک چرګه په شان تیریا چې سړی یې خوبو کې ومنډي او ها نو لکه تینو کرایل را لګلې زیرو کرایل را لګلې ما ها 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 اونده ته زمنګ دا کارونه وو کې کنه بس شکر جی تاسو زه به کوم خیری ها زمو خدا د اجره صفای دا کوم بدل کوم بدل او ساز کم ساروی دي او هغه تکلې وبو ما بګدي او سودا برولې بازار بس بيغه مشه دا هذا سيدي بس تبنو كرا من سر پوشو ٹھیک تا سيدي جي سيدي هو خبره تکوما اي جي وای زما غوريا کس ډير زياد بد شي کنه دا ډير خبري کوي دي نمخ يو نو کر ماغه بوسو په کوټه کې تړلي دوره پاس مي پري خاو دا او جي غلي د بچانه مې ريګا د باور نه ني ريګا ما ها هذا ساده غوريا خبره تکوما تا خو دلم بينه متل شروع کو خو دا متل والا کس زما غوډي زياد بد شي ها ها را پيجا جا ايه مدام دي ها زاسي دا ورشه مندا هغه سپي ته وبكي دا ورشه پسا اه اه دا ها دا بس کړه نو موږ ته سيزيله نيغ نيغ ګوري خو دا خپل بلیس کې کړو ته ما ولې ته ټيګي اګه ځه نيغه ګم زه ټیک ته دا سم مسالې نشتا او دا سيټ زمان سوب نشي ګټلې ها وا وا ما سره کوم لړ کړي کسان فون ولړ دی هغه ماشه ها او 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 وجره ترا غلیو خایجی خایجی یو من سبا کوي سپیته وی وبگی خودی ها تا کی دوره سره ته من زه په موبایل خبره کومه اته کنه ماته سپیته وی وبگی خودی خو خلی وکړه کنه ډیر چدی چدی ملوی خایجی که غر لوی دی په سر لار ده بیا دې ماته لوکو نو سو کوم نو خبره سپیته وی وبگی خبره ور خبره دا څه کار وکړه چون بیا شګا یا نه او دا هغه نه پس کم دی ټول سارو ته وبگی دی ها بس بیغه مجه شبا شبا ني كوالا اس متل او متل ترجي خدي دي بيخ بس رجل انا بقى يا قال وجهو دي روجي تم نقوري نازل من الزالين وانا خرس اندا ما تكسر اغلى ترور دي وي وي تا تا وي نسيت كول وي سندا تا بيم غغولي او نو دا سندا بدير بي بيدينو چې په خبره نه پیږي غیا مې دل راوړم مخ مې مخ تیم وړو وای دا کنه قرغه خوري او خله سنډي تا کی ته قچل مونږ دل ځان زری زری کو تاسو قرغه سنډه تلګه غیا مې ول راوړ خانجی او غیا وسته خوري کومه غیا دا غیا دا واو دا هو بنګ دی بنګ نه دی غیا دا نو بنګ سنډه خوري نو تاسو کې ته قچل غیا نه خوري وای وای ای بیټه مې دا ګړډا چل نه ورته ویل چې نه میدان تنګ نو زه وسته وکم بیا دې ماتلوکو بیا دې ماتلوکو ماتل خان دا یو خبره به کولاو غوګول ځان ځای ساته ها وای ورا غوګول کولاو کا چیو خان ذاتی دروازې به غټه ساتي چې ساده کوئی ساتي ماتل ته بزان ټینګي ها نو ماتل ته بزان ټینګو ماتل ها
تشهد وقت بيو دا خود دې ظالمه هغه قسمت دی په کویا کې ورته اوبه موجې شو اډوله سروي ولې اوبه کوم تاسو ګوره دا نوکری راغلی دی څه چل دی ته نوکری راغلی خوبون له دقه څه دی ظالمانو به تاسو کې یو در وږي وري او بلې سرته پراټې پکوي موږ په خوب پسې راده شو موږ په خوب پسې راده شو ته پاته ترا متره ولې کې نو متره ته ما کړې کړې دا څه وي دا بس په ګیرا شي دی وني ما خبره نو خدای ته وایه دا سارو کې کوم څه کې ولاړ دي دا وبله کول نه دي خو اته زه بو په شي ترې ما په کویا کې وبنشته شپږ برخې مې څه شي راوي ترې بس ست ترې روان شو مل په نصیب کې بین څنګه پکې نشه وډه توې دي ستا قسمت خراب دی که سمندر په چپو شي د سپي په ګرځي به بسري دا سپي چاته وي ها تیر خبره وني ځان ته راځه دا خوړې اوسې بيسان مې درته ویو ام ساده ګله دا یو خبره مې وره کنه چې ګورنه زما غو دوه فريقين رواني راغو په من کې سوله ده خو دا متل ګور بیا راغو په مخکونه کې نه کوم په طریقې ها او دا ته وایې چې تاسو هغه زما کې مسله څنګه شو بس هغه ځا خو ته مونږ په پټې مو ته بس پری خو دو تاسو ته پری خو دو او ځا خې مې نشي کولای بس ته مو ته پټې پری خو دو نو ساده ګله زستا مالک ما ز ناظم مې مړه دې ما ته به ویلو ما بل ته په زور غشته وا خانجی ته د خپل کړي پاستو ویلو کې دوانو په وخت ختم کړی وي پس ته ما ته نه نه ګدل دوک پس هلو جی صادق ناظم خبر کوم جی ها جرګي ولا را لرم بس وځه کې راځي درلم 2 منټه کې درلم ها او پتا څه کوي ها جرګي ولا ورشو مخ وای پاک والله چې د نسوارو مازمې دي کنه په دې اخوا د خبره مې نه دي دماغ مې بالکل دنګي دا مانی څو ته مو شو ناظم صاحب السلام علیکم ناظم صاحب کین تاسو مو کین ها د ناظم ته په موبایل باندې رنګ دي چیرته دی هلو السلام علیکم صادق بھائی وعلیکم السلام صادق بھائی تو ابھی نہیں ہے آپ کون بات کر رہے ہیں میں سادہ گول اچھا سادہ گول کیا حال ہے رمضان کیسے گزر رہا ہے سادہ گول بس شکر ہے خوش چلے گی خود چلے گی ٹیم آپ کا کیا حال ہے روزے پکڑتا ہے کہ نہیں نہ مڑا رمضان جانے اور پٹھان جانے ہم نہیں پکڑتے ہاں بس ٹھیک تھا پشکان میں صبح سیلاب جانے پنجاب جانے ہاں جرگی وات بابا فریقین راغلی ہے نا نو جرگا خو شروع کو پا موبایل مانی دی رنگ راغلی ہے دوالا بنجا پیو سیوی آن خو دیری خبری کولی خو بس اخیر اکی رات ہوئی رامزان جانے و پتان جانے نو تاو تا سوئی ما او تیر بے پشکار میش کی سیلاب جانے و پنجاب جانے بے او تا ٹنگ شی یار ساده ګول او ما سره دې پوره 15 کال تیر کړ کنه خو په جون کې سره ته دا یو خبره کړې ده ها پنځه جو بس څنګه پنځه څنګه خلاصو شه شاته ځای ها نو تاسو نه ته پوس دا کو چې تاسو دا مسله خو کوم دې سنگینه مسله ده نو دا حل کول غواړي کنه نو تاسو څنګه خو خره یاره کته خو دې مسلمانو څنګه حل کول غواړي نو خو ابره جمع راغلی یار ناظم چه پویارو دا کار رو که تیار نه نه کوم دا مطلب که بل جمم راغلی و تیرشو جمم راغلی و او دې مطلب دا مسله څه غټه ده کنه ونه څه واته جمعې پکې نور هم لګي کنه دا څنګه مسله نه ناظم صاحب سات په سات یو ده دا غونډه کنه مسله رااله نه کشمیر مسله ته جوړ کړ نه نه زم چې ته مړی مړی پکې ونه کې کنه زما مقصد هم دا چې لګي وګده کو حل دی ناظم صاحب چې دا اړین منو کې دي چې مړی پکوم کو ها زه تاسو سره کار وکې چې په خپل کې فیصله وکې او زه به په ټولو چکر وام ځل واپس راځم خو هم دا ها زه بس کې نه ها زه راځم دا مالک دا څنګه نه دی د خدای زالمانو د خدای زالمانو روجه دا ځان له مزګ خراب کړو دی خلک کوم خراب کړو پس څه شیم کیا کړی دا چې ته زما دماغ کار نه کوي بلوجه کې دا وای زما دماغ کار نه کوي دا سپینګری مشران په ځابه وای په دې مورړه در خطای په دې مورړه در خطای ناظم چې بل پیسې نه کوي دا پیسې نه د الله درځه لپاره په پرې ختمه کوي ته به څه وکړي او ته به څه وکړي زان بخوار کی پل بچی بخوار کی چی مڑی وکی کسر مڑی وکی
سلطو کې سلطاو کې اخري سره روغ ده خپل مز کې روغ شي موږ مسلمانان یو موټی شي او یو تی پاخ شي لته به څوک چا له روغ نه کې جوړ نه وي دا سمړی پکې نه دي شي چې یو جمعه بل جمعه یو جمعه بل جمعه خبره په وره باندې راغلی ده یا تا وره وړي او یا تا وړي ده په وره باندې په اخري کې ځاخه راغلی روزه نه ځاخه مکوي دا روزه عبادتونو لپاره راغلی ده دا رجا خود لپاره نه راغلی چې ته زما دماغ کار نه کوي پروژه کې دا وي زما دماغ پروژه کې کار نه کوي روزه مې بدنامه وي ستاسو صرف بوزه کې دماغ کار کوي چې رډکس کور نه خپیره تاوږي او ډختي واسي او چور چینک نه پسې ډکو واسي او دومره نو سوار وار ولې کوي ای ته خدای زالمانو مسلمانانی وي مسلمانانو کې به پښتانه وي یو موټی شو یو تی پاک شي پاسي یو بل لګي ورکي الله پاک رضا کوي ته خدای مسلمانانه وین دي ساده ګل خو قسم ته خدای مونږ ته داسې خبر وکړي چې داسې خبرې مونږ ته خپل مشران نه دي کړې والله چې ډېر زبردست خبر وکړي بس هغه تر غوږه غوږه دینه څه خبره کوم ولا یار ناظم سے رمضان مو خپکی گما زما دی بل جمیر سے ضروری کار دے کنا نو کا خخ می دا پیسہ بل گروس تو کو یلے کا کا خدای مسلمانہ ولی من دا ساده گل بس رو غو کنا ناظم سے سٹار ڈی رمضان نا نے جرگی والا پ مخ کے من دا رو پتہ سی دا مولا خبر ختم کر ناظم سے دی دا رو غو می وکڑا نا جرگی والا دی خبر ہاں جی ہاں منظور بالکل